څو کوي خامخا د خلکو سره ملاويږي. خلک دا بحث کوي چې را په ټول باجوړ کې د ناوګي یو ځان لا ځانګړی تاریخي حیثیت یو بیر دی بازار. کوم تاریخي حیثیت دی که زمونږ کتونکو ته تاسو دې باندې څه خبرې وکړو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه کوم سن ولا قف ستاسو دراتلو په دې سیمایز یو اهم موضوع باندې خبرو اترو کولو. د دې ټولې سیمې منطقې په حواله کوم مختصر ز خبره وکم. نو زمونږ د پښتونخوا وطن د باجوړ د سیمه چې کوم ده دا په تاریخي جغرافیایي حواله سره ډیر زیات ارزښت لري. بیا کومنګ رازو نو د ناوګۍ د سیمه چې کوم ده دا د باجوړ یو تاریخي برخه ده. د زمانو نه پاتې شوې ده. په تاریخي شالید کې کومنګ زو دلته کې د سکندر اعظم چې کوم معلوم تاریخ موږ ته په لاس باندې راځي هغه په 308 قبل از مسیح کې کله د افغانستان د لارې نه را داخليږي. نو هغه د کونړ د دغه ناوه پاس د لور نه د ناوګۍ سیمې ته داخليږي. او بیا په تاریخ کې چې کوم موږ ته یاد ذکر راځي د یوناني مورخینو د لاسه نو په دې سیمه کې په هغه وخت کې د اریګاین په نامه باندې یو لوی تهذیب تمدن او خاریه آباد و. په دغه وخت کې بیا چې کوم مورخین د یونان ذکر کوي پښتانه مورخین نو د سپانسی په نامه باندې دلته کې خلک دی چې هغه دې زمانه کم د پښتنو قبیله د یوسفزی چې یادیږي نو دا دلته کې میشتي. او بیا ترکاڼي یوسفزی دا په شجروي تاریخي شالید کې لکه عزیزان دي ورونه دي په خیلونو کې دی او بل سره لږ اخوادي خوادي نو د خاخي خیلو په څنګه کې یوسفزی ترکاڼي بیا دا یو خلک دی. نو دغه یو معلوم تاریخ دی. په دغه وخت کې چې بیا سکندر راځي جګړه ورسره کیږي. بیا نور مختلف ادوار چې دلته کې کم موږ ته معلوم راځي نو محمود غزنوي هم په دې لور باندې به داغه لخکری راغلی دي. دغه رنګ د چنګیز خان په حواله هم موږ ته په تاریخ کې حواله ملاویږي چې د ناوګۍ په لور باندې غي داخل شوی دي. او بیا مخکې دغه رنګ د نورو منطقو طرف ته غي خپل لخکری بوتلی دي. بیا چې کله د مغول دور راځي د مغولو زمانه واکمنی راځي نو ظهیر الدین بابر په 1509 او 1509 کې هم د دې ناوګۍ په لور باندې داخل شوی. او په دغه وخت کې دلته مورخین وایي چې لومبۍ جګړه هم دلته د ناوګۍ په سیمه باندې وشوله. په دغه وخت کې دلته کې یو قلاوه یا دغه وخت یو مشری وه یا یو خانی موجود و په یو شکل کې. او بیا د هغې نه هغه مخکې د باجوړ نورو سیمو ته تللی دی. د ګبرینو چې کوم دغه وخت باچا دی امیر حیدر علي دغه سره جګړه شوې ده. د پیرنګیانو دور چې بیا کله راځي نو په لومبي وخت کې په 1899 کې چې کله بیا وینسټن چرچل یا دغه رنګې د پیرنګیانو مختلف رپورټ چې موږ ګورو په 1908 کې نو هغې کې هم بیا د دې منطقو ذکر راځي چې په باقاعده توګه باندې د ملکنډ په لور باندې د پیرنګیانو چې کوم درې برګیډه لښکرې راغلي وي. نیو برګیډ لښکر چې کومو دا د جنرل بایډن په مشرۍ کې ناوګۍ ته را رسېدلی او دلته کې دغه سره به جګړې شوې وي. د تجارتي ارزښت په حواله که موږ خبره کوو نو دلته کې د باجوړ دا سیمه چې کومه ده نو دا ټول تجارتي اهمیت لري په تاریخي توګه باندې. او ډېر یعنی زمونږ پوهان د سیدي یا لیکوالان د هغې په نظر کې دا خبره شه عمومي توګه باندې دغه خبره په تاریخ کې پټه ده. خو دا د باجوړ په حواله او بیا د دې ناوګۍ د سیمې په حواله باندې ډېر زیات تاریخي اهمیت لري. عموما ویلی کېږي چې یاره د خیبر دره دا تاریخي ده یا هغه اوس تجارتي اهمیت لري. او په تاریخ کې موږ ته چې څه میلاویږي نو وینسنټ سمیت چې کوم دی یو پیرنګی لیکوال دی هغه دا لیکل کړي. نور زمونږ مورخین هم دا څېړنه کړې ده چې تاریخي لار چې کومه د هندوستان په لور باندې تجارتي لار پاتې شوې ده نو هغه دا د باجوړ لار او د هغې شورا چې کوم دی دا د ناوګۍ نه کیږي. نو په دې باندې په تاریخ کې د زرګونو کلونو نه پرویز شاهین صاحب په دې باندې چې کومه څېړنه کوي خپل نظر پې لري نو هغه دا دی چې دا د ریخمو د تجارت د سوات او د هندوستان په لور باندې بیا ډېره یو لویه تجارتي لاره وه. د وسط ایشیا منځنۍ ایشیا قافلې به دلته کې راتللې. دلته په ناوګۍ کې به د هغې پړاو او بیا د هغې نه به مخکې دغه رنګې تګونه کېدل. نو د ناوګۍ دا سیمه چې کوم ده په تاریخي توګه په جغرافیایي توګه او په تجارتي ارزښت باندې په ډېر یو اهم لوکیشن کې د موقعیت او د دې وجود معلوم چې په دې لنډ وخت کې کم ذکر موږ ته راځي. لکه اوس وخت کې خو د ناوګۍ بازار دی نو دا یو د ضلع مومن او د باجوړ په دې مینځ باندې پروت دی. یعنی دلته نن هم د ناوګۍ سیمې ته د مومند د سیمې نیم زمونږ ورونه عزیزان چې کوم دی د تجارت لپاره هم راځي عام ولس هم راځي او کاروبار هم دلته کیږي. د ډیورنډ چې کومه کرخه ده سیمه ده بیا د ناوه پاس چې کوم غټ شپاړس لارې دي
د باجوړ نواله تر د بلوچستان د سیمو پورې د چمن پورې نو د ناوه پاس لار پاغه شپغو غټو تاریخو لارو کې ده. نو دا د ناوګي بازار د په تاریخي توګه باندې ناوه پاس هم په 100 کیلومتر کې لند د ډیورندې کرخه ته پروت دی. نو په دې باندې به دغه تجارتي قافلې د وخت سره راتللې او ډیر تجارتي ارزښت دلته به چې کله دلته خانه دورو نو باقاعده د ناوګي په دې سیمه باندې به د خان خپل تحصیلداران او یا به د خار خان چې کوم دی محمد جان خان داغه مقبوض زاد شو دا سیمه نو داغه تحصیلداران بناستو د دې تجارتی قافلونه باغی ټیکس یا باج یا محصول چې کوم دا به په هغه وخت کې اخیستل کېدو. د ناوګي د بازار په حواله په اوس وخت کې هو تقریبا 2500 خوشا دوکانونه دي او خه د خلکو غریبي په کېشته دي او دا بازار اولس په خپل همت مهنت او خپل پنګ باندې آباد کړی دي. یعنی د حکومت د طرف نه دا غي د ترقیاتي پروژو په حواله د سیت څه مثبت منګ تډر څه په نظر ناراضي چې زمنګ د عموما ټول باجول بازارونو د پاره کړی یا د ناوګي د سیمې د پاره کړی منتخب نمائندګانو هم دلته زمنګ په دې بازار کې د پرمختګ د پاره د سی پروژې نه دی وروړي. نو دا بازار زمنګ دی اولس په خپل همت مټ باندې آباد کړي دا یو لسی بازار دی. د باجول ځنی بازارونو کې بتا سووري چې هغه یو د خان بازار یا د یو بل مالدار بازار او دا د ناوګي بازار د اولسي بازار دی. په دې کې د استانادارو دوکانونو هم شته، په دې کې د عام پښتنو هم مشرانو شته دي، په دې کې تر دې پورې چې د لنډی کوتل د شینوارو هم دوکانونه شته دي. نو دا یو د اولس مشترکه بازار دی. په 1900 کې د ناوګۍ د تاریخي اهمیت تجارتي اهمیت په حواله باندې یو سړی په دې لار باندې راغلی، اکبر شاه بدروشي دغه نوم دی. او په هغه وخت کې هغه لوست زده کړې کولې د کالج طالب علمان زده کوونکي، نو د ازادۍ یو جذبه لرونکي خلکو د کالج هغه ځوانان را روان شو د ترنګزو باباجي خواله رال او د هغه اراده و چې به هغه وخت کې به انقلابي ځوانان دغه رنګي روسته تلل بلشوي کو توغې ځان مسولو د پیرنګیانو خلاف باندې کوشش کوو چې دلته یو پاسون لسی جوړ شي. نو د ترنګزو باباجي سره اکبر شاه بدروشي او ځنی ځوانانو نو هغه خپل یو کتاب لیکلی په 1915 کې، هغه کتاب چاپ شوی مختلف ایډیشن یې د ازادۍ تلاش. په هغې کې د ناوګۍ په حواله باندې غلی کې چې د ترنګزو باباجي سره موږ ناوګۍ سیمې ته رالو او بیا وایي چې د ناوګۍ دا سیمه ما وکتله، د دې دا جغرافیا ما ولیدله. نو دا نوم د ناوګۍ چې چای ښې نو دا هم ډېر موضوعي ښې دی او هغه د دې ناوګۍ د دې نوم د تسمیه په حواله باندې وایي چې ناوګۍ ته ناوګۍ ځکه وایي چې د هر طرف نه د غرونو ناوونه راوتي دي دې ته. نو ناوونه ناوګي چې کوم دی، ناوګي دا په پښتو کې د ناوونو جمع ده. د اوبو دارانونو هغه تیز چې کوم بهیدلی په هغې کې اوبه بیږي نو هغې ته په پښتو کې ناو ویلی کېږي. نو دا ناوګي ده، یعنی ناوګۍ په استعمال کې ته جوړه شوې د اوبو رو دی. یا بیا دا هم اکبر شاه بدروشي لیکي چې د ناوګۍ دا نوم موضوع په دې دی چې نور باجوړ که چت دی نو د ناوګۍ دا سیمې ناوه ده. یعنی هوا هم په دې طرف د باجوړ راځي، ټول هغه د تیزی او کمی د باجوړ د لورې نه چې کومه اوبه ده د خټې خوړ په نامه باندې غټ سیلابونه په دې لور باندې راځي. نو دا سیمه د یو ناوې په شکل ده. نو اکبر شاه بدروشي لیکي چې یاره یو وخت به داسې راځي چې دا د ناوګۍ سیمه به ډېر تجارتي ارزښت اختیاروي، ډېر اهمیت به اختیاروي او دلته به دا هغه وایي چې دلته د اوښانو جوپې را روانې دي، دغه رنګې تجارتي قافلې را روانې دي، دا به ډېر خورېږي. نو تقریبا 100 کاله وړاندې هغه زمنګ د سیمې ذکر کوي او 100 کاله پس هغه منګینو چې دا د پیښور او د باجوړ په لوی لار باندې پروت بازار دی. نو هغه بازار هم لوی شوی دی، غټ شوی دی، دلته تجارتي هلې ځلې هم ډېرې شوې دي او د بدامنۍ پیښې رالې، د بدامنۍ چاپېریال رالې، نو ټول دا منطقې متاثر کړې. نو زمنګ دا بازار هم د هغې نه اغېزمن شوی. مولوي صاحب ډېر زبردست تاریخ ته بیان کوو، بالکل حقیقت هم دا دی چې د ناوګۍ په د تاریخ په باره کې کوم مورخینو کومې خبرې کړې دي هغه ته زبانی ویلې. ستاسو ډېره شکریه، ډېره مننه. خو یو تپوس کوم او لنډ جواب یې راکړي، آیا اوس تاسو ګڼئ چې د ناوګۍ بازار 2022 شروع کیږي په دې کې د ناوګۍ بازار خلکو ته هغه ستونزې چې کوم دي هغه د وسه پورې شته که نه ختمې شوي دي او غټې هغه مین ستونزې دوی کمې دي؟ په دې کې یو بنیادي ستونزه چې کومه وه د مارکیټونو چې کومې دا کوڅې دي نو دا کچوي. په 2012 کې زل تر بازار صدر او موسم موږ خپل کوشش کوو، علي بادل ملګری دی، هم ټول موږ شریکه باندې کوشش کوو چې د بازار مسایل موږ حل کړو. نو اف اس اس پی او پروجیکټ دلته کې راغلی او په هغې کې 13 د مارکیټونو دا کم صحنونه غولي چې کوم دي دا موږ پاخه کړي او دا یو کار شوی، دا موږ منو، یو پروجیکټ او د حکومت په مرسته باندې چلیدلو. دویم ځل ته زمنګ د اوبو ستونزه ده په بازار کې، یو مسله شته، تکلیف شته دی، وخت په وخت د هغې لپاره موږ خپل هم کوشش کړی دی، نورو ملګرو هم کړی دی. خو په دې وخت کې د
د ریاست چې کومه محکمه ده دلته کې د پبلک هیلت په نامه باندې نو دا غي د اړخنه زمنګ د ری بازار د لپاره یو شمسی ټیویل منزور کړی شوی دی، نو دا غي لپاره کویم برابر شوی دی، اغلا فعال شوی نه دی، هو کار پر روان دی. نو موږ امید ساتو ان شاء الله کوشش وکړو چې په بازار کې هر ځای ته موږ دغه د اوبو نلکی دا غي په ذریعہ باندې ورسو دا ستونزه زمنګ ختمه کړو. دریم دلته کې زمنګ بل یو اهم چې کوم د بازار د ګټې په حواله باندې را روان دی د بجلی مسله وا. نو د بجلی مسله خو عموما عامه ده په ټول باجوړ کې ده، او دلته را وډا د مشرانو موږ ډیره شکریا ادا کوو چې څو میاشتې وړاندې د هغې زمنګ سره غونډه شوې وه، او موږ هغې ته خواست کړی چې د بازار دپاره زمنګ خپل یو مستقل لاین تاسو مقرر کړئ چې هغه ایکسپریس لین او په هغې کې هر وخت ته بجلی میلاویږي. نو هغه منظوري هم شوې ده، موږ د هغې نگراني کوو، کوشش مرسته ورسره کوو. نو هغه لاین هم بازار ته چې کمې ستنې وي کم د هغې کم انفراسټرکچر هغه جوړ کړی شو. انشاءالله موږ هیله لرو چې په یو څو میاشتو کې به دغه د بجلی مسله هم په بازار کې حل شي. نو دغه شته دی د بینک یو مسله وه، دلته بینک بالکل نه و، په هغې کې مخ په غوښتنې کېدلې. نو د یونایټډ بینک چې کوم شاخ دی هغه دلته کې راغلی دی، او نور مسایل داسې شته دی چې دلته زمونږ جنگ د بازار متاثره کړی دی، کم د سوداګرو سره د قرضو په شکل کې چې مرستې وي هغه نه دي شوي. نو موږ دا خواست کوو چې بای بلاسوده چې کومې قرضې دي دلته د تجارتي خلکو سره هغه دي وکړی شي چې په هغه ذریعه باندې زمونږ د روزګار پرمختګ مخې ته راشي. مولوي صاحب، شپاړس لارې تاسو ویلې و هغه ټول د افغانستان د ګاونډي ملک د طرفه راځي، آیا هغه لارې اوس کولاو دي که نه؟ که کولاو نه دي نو د ناوغۍ خلکو ته د هغې نه کمې ستونزې دي؟ ستونزې خو ډېرې زیاتې دي. تقریبا شپاړس اوولس کاله کېږي چې دغه د نواپاس لار بنده کړی شوې ده. د نواپاس لار به چې کولا وه نو د مینګورې سوداګر به راتلل، د ملکن ډویژن خلک به راتلل، د دیر به راتلل، د باجوړ نور عام ولس په هغې کې په روزګار، او د ناوګۍ دا خلک چې کوم دی خو به سار کونړ ته تلل، سامانونه مالونه به یې وړل، مازیګر به یې دغه طرفه واپس ګاډي راړه کړي، په یو ورځ کې به نړیوال تجارت دلته کېدلو. نو د هغې د بندېدو سره زمونږ په روزګار هم اثر شوی، زمونږ اولس هم بې روزګار شوی دی. نو باید چې اولس ته اسانی ورکړی شي. د دې لارو د بندولو هیڅ قسم جواز نور نشته دی، دا د اولس زیاتی دی، د اولس د تجارت دا مرۍ خفه کول دي. که د نواپاس لار کولاو کړی شي نو زمونږ دا دعوت او دا موږ ثابتولی شو چې د تورخم د لارې نه به د دې ډیر زیات تاریخي تجارتي ارزښت ځکه جوړیږي چې په دوه ګنټې کې تورخم دا هم پیښور ته پروت دی، او په پاوکم دوه ګڼټې کې نواپاس سره پیښور نه ګاړې را رسېدی شي. بیا د ملکن ډویژن په لور باندې بله یوه لار نشته دی، واحد دا نواپاس دی. نو ټول ملکن ډویژن مخه به هم دې ته راشي. وزیر اعلی صاحب د ملکن دی، د هغه نه موږ خواست کوو، خپلو ممبرانو نه کوو، د نورو ټاکلو خلکو نه کوو چې دا تجارت موږ ته کولاو کوي او ولس ته ښېګړه وده په دې شکل کې ورکوي. شکریا مولوي صاحب د پیغام پښتو ټي وي سره د مرکې کولو. ډیره مننه، خوشاله اوسئ، آباد او ګلندي اوسئ. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.